سلامونه وخت مو په خیر د افغان کرکټ یوټیوب چینل قدرمنو لیدونکو ستړي مشئ د دې اونۍ ورزشي خپرونه کې موږ په بایسکل غږیږو چې بایسکل څرنګه لوبه ده چیرته رامنځته شوه د افغانستان په کومو ولایتونو کې به ترسره کیږي نو په اړه یې زموږ همکار تاسو ته معلومات چمتو کړي دي راځئ خپرونه راسره تر پایه وګورئ بایسکل ځغلونه یوه په زړه پورې او خوندوره لوبه ده. څرنګه چې ډیر شمیر خلک د ورځنیو اړتیاوو د لرې کولو لپاره له بایسکل څخه ګټه اخلي، نو له همدې امله ټول خلک له بایسکل او بایسکل ځغلونې سره مینه او علاقه هم لري. معمولی بایسکل ځغلونه د 19مې پیړۍ په لومړیو کې رامنځته شوه. د هغه وخت د بایسکلونو جوړښت د نن وخت د بایسکلونو په ډول نه و. هغه وخت د بایسکل مخکنی غرابه لوی او د شای وړه وه. پایډل په مخکنی ټایر کې وو او بایسکل زنجیر نه درلود. نن د بایسکل د تولید تخنیک ډیره وده وکړه او ډول ډول بایسکلونه مارکیټونو ته وړاندې شو. هغه بایسکلونه چې د ورزش لپاره ځانګړي شوي دي ځانګړی جوړښت لري او په ډېرې چټکۍ سره حرکت کوي. د بایسکل ځغلونې لوبې تر ځانګړي څارنې او په بیلابیلو واټنونو کې جوړیږي. د سړکونو پر مخ د بایسکل ځغلونو په لوبه کې انفرادي واټن 10 کیلومتره دی او ډلهییز یا ټیمي واټن 100 کیلومتره دی. د ایټالیا ټیم چې 4 بایسکل سپاره پکې وو د 100 کیلومتره واټن په 2 ساعتونو او 14 دقیقو کې وه او د لومړي ځل لپاره په 1960 میلادي کال کې د بایسکل ځغلونې اتلولۍ لقب ترلاسه کړ. د بایسکل ځغلولو بل ډول انفرادي لوبې څخه عبارت دی چې په 115 څخه تر 198 کیلومتره واټن د سړک پر مخ ترسره کیږي. د کرایس بایسکل ځغلونه د سړک پر مخ ځنګل، چمن، د سیند غاړه او نورو ځایونو کې ترسره کیږي. څو ورځنی بایسکل ځغلونه په لري واټن کې چې وهلي په یو ورځ کې ممکن نه دي تنظیمیږي. په همدې اړوند ټاکلي واټن په څو پړاوونو ویشي. ورزشکاران په هر ورځ کې یو پړاو وهي او هغه څوک چې تر ټولو ژر دغه واټن ووهي د هماغه لوبې اتل ګڼل کیږي. د لوبې په پای کې د نمرو مجموعه ښودل کیږي. د 2000 کیلومتره په واټن د بایسکل ځغلولو اوږده لومړنۍ لوبه د وارسا، پراګ او برلین د ښارونو ترمنځ جوړه شوې وه چې د هرې ورځې واټن لومړنۍ له 1.5 څخه تر 200 کیلومترو و. ځینې وختونه د بایسکل ځغلولې لوبې د ورزش سټیډیوم په درنه کې جوړیږي. هغه څوک چې د بایسکل ځغلولو لوبه کې ګډون کوي لنډ نستوڼي، کمیس او ورزو یا نیکر اغوندي. له ځانګړې خولۍ او دستکشو څخه هم استفاده کوي. په هغو لوبو کې چې په سړک ترسره کیږي لوبغاړي حق لري چې یو یا 2 بوتل اوبه هم له ځانه سره ولري. د بایسکل ځغلونې لوبه یو تن څارونکی لري او څو تنه نوره مرستندویه ډله هم لري او دغه راز د لوبې پیل د وخت حساب، د اتلانو تشخیص، د روغتیايي کتنځای، د اتلانو تشخیص، روغتیايي حالت، تخنیکی او ترافیکي مرستې هم او څو تنه نور مرستندویه عملي لخوا اداره او رهبري کیږي. د لوبې له پیل څخه مخکې ورزشکاران حق لري چې پر خپل بایسکلونو سپارش او یا د لوبې د پیل په وخت کې پر خپل بایسکلونو وخیږي. که د لوبې په بهر کې بایسکل خراب شي ورزشکار حق لري چې هغه پورته کړي او یا هغه کش کړي، خو اجازه نه لري چې له نور چا څخه مرسته وغواړي مګر دا چې ځان د لوبې له بهر څخه وتلی وګڼي. بایسکل سوار حق لري چې د لوبې په بهر کې خواړه یا اوبه چې په لاس ورته رسیږي نو شي جان کړي. هغه و حق نه لري چې د لوبې په بهر کې یو بل ټیل وهي او یا کش کړي او یا د بل خنډ شي. په هغه لوبو کې چې په ورزشي ډګرونو کې ترسره کیږي هم همدغه مقررات په پام کې نیول کیږي. د نړۍ د بایسکل ځغلولو سترو او نامتو لوبو څخه یو هم د فرانسې په شاوخوا کې و چې هر کال جوړیږي. همدارنګه د ایټالیا، برتانیا او نورو ښارونو په شاوخوا لوبې هم جوړیږي او په دې وروستیو کلونو کې په اسیایي هیوادونو کې هم د بایسکل ځغلونې په زړه پورې لوبې جوړیږي. په افغانستان کې بایسکل ځغلونه که څه بایسکل له ډېره پخوا په افغانستان کې پیژندل شوی دی او کله ناکله د تیز بایسکل ځغلولو لوبې هم جوړیږي او ځینې وختونه د سرکس د بیلابیلو نندارو لپاره له بایسکل ځغلولو څخه هم استفاده کیږي. خو د حاضري لمریز پیړۍ د 80 کلونو په لومړیو کې د لوبې ته ډیره پاملرنه وشوه. د بایسکل ځغلونې لومړنی ورزشي کلب د یو شمېر ځوانانو لخوا په 1418 هجري لمریز کال د کابل پر 4مه کارته کې د صادق د کلب ورزشکارانو په نامه جوړ شو. د بایسکل ځغلولو تر ټولو زوږه او له شورو ډکه لوبه د 10,000 متره په واټن د دارالمان له ماڼۍ څخه د کابل تر ورزشي لوبغاړي و چې په 1422 هجري لمریز کال څخه د پاسه 50 تنو ورزشکارانو په
ګډون ترسره شوی و. د دې لوبې په ترڅ کې خواجه اسدالله زمری شبل صادق بایسکل ځغلولو د کلب غړي 12 دقیقو او 14 ثانیو په اوږدو کې 10 کیلومتره واټن ووهه چې هم د اتلولۍ مقام ترلاسه کړ او هم یې سیمهیز ریکارډ جوړ کړ. په افغانستان کې د کمونستانو له راپرځېدو راوروسته څو ځله د بایسکل ځغلولو لوبې د خواجه اسدالله شهید د جام تر نامه لاندې جوړې شوې. همدا اوس هم د بایسکل ځغلولو ورزش د کابل په ښار او ولایتونو کې د ځوانانو د خوښۍ وړ دی.